څراغ صاحب ما به په کوزه مبارکې ګورئ نښه خوئ چې ټولو خلکو ته ښکارېږم ما په غر کې ښخ کوي د زمانې یو تور کافر ورباندې ظلم کړی زما که منئ ما د دې کونډې په ریښې ریښې څادر کې ښخ کوي د زمانې یو تور کافر ورباندې ظلم کړی ما د دې کونډې په ریښې ریښې څادر کې ښخ کوي چې قافلې د ننګیالو راپسې ځي او راځي د دې دپاره مې په ښار د پېښور کې ښخ کوي ډېر زیاته مننه همدرد صاحب د نظم دغه وکړو دا نظم به ووایم خلک ډېر دی چې دلته راغلي راته وي چې ته د کوم کلي یې دلته راغلي راته وي چې ته د کوم کلي یې ما وی پښتون یم دا ټوله پښتونخوا زما ده دا خو مې ټول د جمهوري نظام په تله وکړو که په قانون د شریعت شي نو دنیا زما ده ما ویل دشتې ځنګلونه ټول زما دي دا چینې او چنارونه ټول زما دي دغه سروې نخترونه ټول زما دي دا د خاورو جوړ کورونه ټول زما دي چاودې پوندې خړ سرونه ټول زما دي دا شلېدلي ګریوانونه ټول زما دي ته لا څوک یې چې زما نه کړې پوښتنه افغان صاحب ته لا څوک یې چې زما نه کړې پوښتنه لږ سوچ وکړه دا د چا نه کړې پوښتنه ما وې سمه ده که غر دی ټول زما دی دلته سیند دی که ګودر دی ټول زما دی ما وی سمه ده که غر دی ټول زما دی دلته سیند دی که ګودر دی ټول زما دی شینکۍ سوات که خړ خیبر دی ټول زما دی ملکڼ که پیښور دی ټول زما دی که شاتار دی او کوشر دی ټول زما دی هسې هم زما په سر دی ټول کاڼي بوټي واړه ټول زما دي که آباده ده که شاړه ټول زما دي دلته ګرځه لږ په غاړه ټول زما دي د خپل سر خیر پکې غواړه ټول زما دي نوره نه منو پیشاړه ټول زما دي دا ګلاب او غانټول دواړه ټول دا کلاچی دی که لونګ دی که ریدی دی او که بنګ دی دا وطن د پښتنو دی د پښتون په نام و ننګ دی کاڼي بوټي زما دي ټول زما په وینو رنګ دی شرمنده تلی په چغو د دې غرونو نه او رنګ دی اوس په منډه او په تیښته په دې دشتو کې پیرنګ دی د نیکونو د شملې مې تا وهلی ځان نه لنګ دی رقیبه زما او ستا خو تر قیامته پورې جنګ دی زه د دې خاورې پیدا یم دا مې کور دی د دې ځای یم ته د بل ځایه راغلی زه د دې وطن بچی یم زه د دې غرونو شاهین یم زه د دې غرونو زمری یم د تاریخ نه مې واقف یې هر میدان کې بریالی یم ستا نیکونه مې شړلي زه اوس هم هغه سړی یم د سامراج د لارې خڼ یم یعنې پوخ باچاخانی یم د مغولو سردردۍ له زه هغه خوشحالخانی یم ستا د مخه سپي شرمېږي زه ښایسته یم ګلالی یم کلمه وایم شاهده مسلمان یم زه د مرګه نه یریږم افغان یم زه د مرګه نه یریږم افغان ډېره ده ډېره ده ډېره ده ډېر ښه ډېر ښه څنګه جانانو تړل ځان ته مو په زور د تهمتونو پنډانو تړل مونږ چې شرطونه په بېننګه جانانو تړل ځان ته مو په زور د تهمتونو پنډانو تړل پوهې او شعور یې د کوپړو نه کډه کړې ده هیرس او لالچ ورله د شرم چشمانو تړل سپیندا ګوره پیرنګي د خپلې پوهې په ناړۍ باندې ګوره فرنګي د خپلې پوهې په ناړۍ باندې واړه واکدارانې لکه خره په ډېرانو تړل مونږ پښتنو خو تل د امن په لار تګ کړی تا مو په وجود پورې بارود او بمانو تړل مونږ پښتنو خو تل د امن په لار تګ کړی تا مو په وجود پورې بارود او بمانو تړل مونږ خاپیري د کوه قاف په هم سا واخلو خو چا کرانه لږ شنده تورمخې دیوانو تړل خاپیري د کوه قاف په هم سا واخلو خو چا کرانه لږ شنده تورمخې دیوانو تړل خپل پټی دې جوړ نه کړو پردۍ پولې دې ورانې کړې دهقانه په قلبه چې دې ناړامه غوایانو تړل خپل پټی دې جوړ نه کړو پردۍ پولې دې ورانې کړې دهقانه په قلبه چې دې ناړامه غوایانو تړل کلکه فیصله کړې شاهد په دغه لاره ده بیا چې اعلان د پیس کې د سیرې ګریوانو تړل چې حالات صدا سوایي چې په کار منظور خاني ده حالات صدا سوایي چې په کار منظور خاني ده زمونږ سره هم پاتې یوه لار منظور خاني ده چا وې راته چې څه وایې څه شی منظور خاني ده ما وې په خپله خاوره خپل اختیار منظور خاني ده